دا د قبایلی ضلع مومندو د پلانکار یوسف بابا علاقه ده. دلته اوس هم غیر قانونه د کوکنارو فصل کرل کیږي. ځای پولیس د وهلو دپاره روان دي. دلته کوکنار د کلونو راهیسې کرل کیږي. د کروندې ځمکې کمې دي. زمیندار د نورو فصلونو په ځای د زیات آمدن دپاره دا فصل کري، خو ځایي انتظامیه هر کال د دوی ولاړ د کوکنارو فصل تباه کوي. د کوزه مومندو د پولیسو مشر دلپراس خان وایي اوس د وړاندې په نسبت د کوکنارو کر تر ډېره حده کم شوی، او چې کوم موجود دی ځایي انتظامیه یې د پیداوار وخت ته رسېدو نه وړاندې ختموي. ملټین سیم وه په هغه وخت کې چې کوم په انبار کې چې کوم غریزې علاقې وې، په دویزو کې داسې علاقې وې، خو انشاءالله هلته اوس اپریشن وشو، حالات ټیک شو، مختلف ډیولپمنټل کارونه شروع شو، اوس مطلب هلته اکسس پاسیبل دی، داسې خبره نشته. نو هغه علاقو نه خو تقریبا 99% چې کوم دی دا فصل مکمل ختم شوی. څه کسان داسې دي چې بس هغوی مطلب هغوی به دا سوچ کړی چې دا زموږ ځای نه ډېر لرې دي، نو هغه خلکو به دی چې کوم دی دا فصل د دوی کرلی، او د هغوی خلاف به موږ لګي کاروي کوو. دا بارانی ځمکې دي، زیاتره پکې د غنمو او کوکنارو کرونده کیږي. براخان زمیندار دی او وایي د دوی ځمکې کمې دي. زمیندار د غربت ښکار دي، او د غنمو یا نورو فصلونو په آمدن د دوی ساتېری ګران دی، خو که کوکنار وکري نو ډېر آمدن ترې ترلاسه کوي. دا چې موږ غنم وکړو جنو موږ له درې منه او پنځه منه او څلور منه چې ښه وشي نو د جرب په سر کوي، دا کمزوری ملک دی. او چاپیم وکړو نو لکه د اشنغر مناسب زمونږ هغه ټیم واوړي، یا لس منه جرب پریوزي یا پنځلس پریوزي، نو زمونږ بیا ګزاره روانه شي. چې ټویل وکړي، موږ تسکیم وکړي، موږ ته لار وکړي، اسپتال راته جوړ شي، اسکول راته جوړ شي، موږ پاپیم څه کوو، غنم به کرو، پیاز به کرو، ټماټر به کرو. کنه د خیبر پختونخوا د کر کروندې وزیر محب الله وایي قبایلی ضلع اوس په خیبر پختونخوا کې ورګډې کړې شوې دي، او د کروندې په مد کې د عربونو روپو خرچ کولو پلان لري چې ورسره به زمیندار بیا داسې فصلونه نه کوي کوم چې منع کړې شوې دي. خو روان کال د کوکنارو فصل په کرلو باندې کره معلومات نه لري. د اپیمو سیستم ډېر زیات مخکې ختم شوی دی. هغې متبادل چې کوم دی هغه د حکومت د هغې د روزګار کوششونه کوي، او بیا خاص کر زمونږ مرج ایریا چې دا تاسو ته چونکې ما خپل تقریر کې دنده ویمو چې د دې ایریا دپاره د دې د ډیولپمنټ دپاره یو دس ساله پروګرام دی چې هغې ته 10 ایئر پلان وایي. په هغې کې سه AIP پروجیکټ دی چې هغې ته 73 پروجیکټ وایي. نو انشاءالله زما خیال دی چې په دې مرج ایریا باندې به په روان لس کال کې هر کال به 100 ارب روپۍ لګي. د ملګرو ملتونو د نشه یي توکو مخنیوي ادارې شمیرو تر مخه په پاکستان کې د کال 2006 نه تر کال 2014 پورې د کوکنارو فصل نه د 252 ټنو اپیمو پیداوار شوی دی. تر ټولو زیات 8 ټنه کال 2008 کې، او تر ټولو کم 3 ټنه کال 2014 کې پیدا شوی وو. ارشد مومند، وایس آف امریکا، ډیوا.